عمران خان خلاف توشخانه کې سماعت باندې کیږي عمران خان اف 8 کچره په ځای جوډیشل کمپلیکس جی 11 کې پیش کیږي چیف الیکشن کمشنر دا چیف کمشنر اختیارات استعمال کړي او کچره نه جوډیشل کمپلیکس کورٹ نمبر یو ته شفټ کړل دی تاسو خبر درکو د عمران خان خلاف توشخانه کې سماعت باندې کیږي عمران خان اف 8 کچره په ځای جوډیشل کمپلیکس جی 11 کې پیش کیږي چیف کمشنر اختیارات استعمال کړي او کچره نه جوډیشل کمپلیکس کورٹ نمبر یو ته شفټ کړی دی په دې اړه نوټیفیکیشن هم جاری کړی شوی دی اسلام آباد پولیسو وینا ده چې اسلام آباد کې دفعه اصل سلور سلویخت هم نافذ کړی شوی دی بلخوا عمران خان عدالت کې پیش کېدو لپاره زمان پارک نه اسلام آباد ته روان شوی دی عمران خان د ریلی په شکل کې با نن جوډیشل کمپلیکس عدالت ته رسیږي عمران خان سره په ګڼ شمېر کې کارکنان هم موجود دي نور تفصیل معلومو د خپل همکار الله نور وزیر نه جی الله نور وزیر خبر مو کوي صورتحال نه په اسلام آباد کې د فیک 144 سم نافذ ده جی بالکل نور په خوانی وزیر اعظم عمران خان چې کوم د توشخانه د فوجدارۍ چې کومه کاروایي ده هغه به نن په جوډیشل کمپلیکس کې کیږي چې کوم په دې حواله سره اسلام آباد کا چرای کې چې کومه په دې باندې کاروایي کېدله په هغې حواله سره باقاعده تېره ورځ چې کوم کمشنر اسلام آباد دی هغه نوټیفیکیشن هم جاري کړو چې کوم دا مقدمه وه دغه جوډیشل کمپلیکس ته د اسلام آباد چې کومه کچري ده هغې نه منتقل کړې ده او په دې حواله سره چې کوم اسلام آباد پولیس دي په جوډیشل کمپلیکس ته چې کومه تلونکې لارې دي هغه یې هم د شپې نه مکمل سیل کړې دي او چې کوم جوډیشل کمپلیکس ته تلونکې لارې دي په هغه باندې باقاعده دوی کنټینر هم لګول دي او په اسلام آباد کې چې کومه ضلعي انتظامیه ده هغوی د آلریډي اسلام آباد کې چې کومه دفعه 144 ده هغه یې هم نافذ کړې ده چې کوم د عمران خان نن توشخانه کیس کې د دهشتګردۍ چې کوم مقدمات دي په هغه کې به دوی چې کوم دی عبوري ضمانت حاصلوي په عمران خان باندې چې کوم د دهشتګردۍ سره سره نور چې کوم دفاتې د هغې چې کوم لاهور های کورټ وه هغه حفاظتي ضمانت کې هغه حاصل کړی دی او د پاکستان تحریک انصاف چیرمن عمران خان سره نن به د ریلۍ په شکل کې چې کوم د پاکستان تحریک انصاف کارکنان دي د هغې هم د راتلګ امکان دی او دې نه علاوه چې کومه اسلام آباد پولیس دي هغوی هم دا فیصله کړې ده چې کوم کارکنان د ریلۍ په شکل کې راشي نو د هغې خلاف به مقدمه هم درج کولی شي او چې کوم اسلام آباد پولیس دي هغې دا هم هدایت ورته جاري کړي دي دا فیصله یې هم کړې ده چې کوم اشتعال انګیزي جوړولو چې کوم کارکنان دي د هغې به په فوري توګه د ګرفتارولو چې کومه فیصله ده هغه هم دوی کړې ده او دې سره سره چې کومه نارابازي ده یا څوک هم قانون په لاس کې اخلي د هغې خلاف به په فوري توګه کاروایي کولی شي او چې کوم آی جی اسلام آباد دی هغه هم دا هدایت ورته جاري کړي دي چې کوم جوډیشل سره شاوخوا سیکیورټي ده هغه دا هم سخته کړی شي او باقاعده حکم یې هم ورکړی دی چې سخته سیکیورټي به فل پروف سیکیورټي به ورکولی شي او چې کوم جوډیشل کمپلیکس کې د عمران خان او چې کوم وکلا دي صرف هغوی ته به جوډیشل کمپلیکس ته دننه چې کوم د تلګ اجازت دی هغه به هم ورکولی شي او دې سره سره چې کوم د اسلام آباد پولیس کې ایف سی ڈی او پنجاب چې کوم پولیس ځوانان دي 4000 چې کوم ځوانان دي هغه هم تعینات کړي شوي دي او دې کې چې کوم افسران دي هغه هم شامل دي نن به په جوډیشل کمپلیکس کې چې کوم په سیکیورټي باندې تعینات کړي شوي پولیس ایف سی او چې کوم پنجاب پولیس دي 4000 ځوانان تعینات کړي شوي دي او چې کومه دفعه 144 ده هغه هم په اسلام آباد کې نافذ ده خو چې کوم د پاکستان تحریک انصاف کارکنان دي چې کوم د اسلام آباد تیر ایم این اے و علی نواز اوان هغه هم باقاعده یو میسج هم جاری کړی وو چې کوم د پاکستان تحریک انصاف کارکنان دي هغه ته یې هدایت هم کړی وي چې د عمران خان چې کومه نن پیشي ده د هغې دپاره چې کوم د ده استقبال دی هغه ضروري دی لکه کوم چې تیر سماعت باندې په اسلام آباد کې د هغه استقبال شوی وو هغه دا هدایت هم ورته جاري کړی دي چې په هغه رنګ استقبال به نن بیا هم د عمران خان کوو نو چې کومه دفعه 144 ده هغه هم نافذ ده چې کومه سیکیورټي ده هغه هم تخته کړې شوې ده او خلکو ته هم د پولیس لخوا باقاعده هدایت جاري شوی دي چې کوم جی 10 او جی 11 طرف ته اشاره ده چې کوم مین های وی ده یا چې کوم سیکشن کې دننه لارې دي په هغه باندې دا باقاعده دوی امدوارفت نه کوي او چې کوم جوډیشل کمپلیکس ته سره نږدې او شاوخوا لارې دي هغه په مکمله توګه په کنټینر باندې بندي پولیس تعینات کړي شوي دي او سیکیورټي سخته ده جی جی د عمران خان د پیښې لپاره سکیورټي سخت اقدامات پورته کړي شوی دی ډېره مننه الله نور وزیر د تفصیلاتو لپاره